بلې نو جوان موږ سره موجود دي او زبداوی مچ نو جوانان سبا تاسو کالج کې سبق وې سنوم دي دانیال احمد دانیال احمد دره توه کومي سملی حلقه ده ان 23 صبح یې سملی امدا ستاسو خیال سو ګټي ان شاء الله شعیب لا بغټي ان 23 ان 23 پاکستان تحریک انصاف امیدوار دي مون خو ادارې خپل غیم ساتو دا وکټ نه خې دا خپل وټ نو وکټ په حق کې استعمال کوي ستاسو خیال شعیب شعیب خان ان شاء الله غټي او صبح یې سملی صبح یې سملی ایرپان مومن دسه لګ ډیر چانس تا بالکل صحیح دی بل دا یو په خراري ارتوا دره ته وای مونږ یو سروې کوو په افغان ټلو ویژن باندې چې آیا د قومي سملی حلقه ده په دې کې څوک ګټي او په صوبې سملی کې کومې پارټۍ ګټې ترلاسه کی نو ستاره ته خپل نوم وخایې زمالوم فضل قادر دی فضل قادر دره ته وای چې قومي سملی کې څوک ګټي ان شاء الله احمد بدر خان ان پی ان پی او صوبې سملی کې شیر افغان خان دوانه سټونه ان پی وګټي ان شاء الله ولې وځه بس د ایدر خان کارون ته خلک ګور پاغه باندې ان شاء الله خلک بدغه ور کوي خلک ور کوي ان شاء الله